علیکم د ولس غږ یوټیوب چینل قدرمن لیدونکو خوږو مینوالو راغلي یو د ننګرهار کانال ریاست یا شرکت د نجارۍ او فابریکې ته راغلي یو چې دلته د نجارۍ له مدیر همدارنګه له ویان سره به مرکه لرو او د نجارۍ او د فابریکې اړوند به تاسو بېلابېل معلومات واورئ. قدرمنو لیدونکو د کانال ریاست د نجارۍ اړوند فابریکې ته راغلي یو چې دلته د نجارۍ اړوند له عمومي مدیر سره ناست تاسو ته سلامونه مینه احترامات مې ومنئ. راځئ لیدونکو ته تاسو خپله ځان معرفي کړئ. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ، هر کله راشئ. پرې د راتلو مې ډېر زیات خوشحاله شوم. نوم اعوذبالله وزیري دی، د کانال ریاست ساختمان امریت نجارۍ فابریکې لوی مدیر یم. ډېره زیاته مننه کوروران. وزیري صاحب دا د ننګرهار د کانال اړوند د نجارۍ او فابریکه څومره وخت وشو چې په کار فعالیت پیل کړی ده؟ دا خو تقریبا د پوخا د وروستان د وخت نه په دلته فعالیتونه کوي چې مخکې په سمرخیلو کې وه او بیا یو څه موده وشوه دلته انتقال شوې ده د زیتونو فابریکې اړوند یو بخش یې موږ دلته فعال کړی دی چې یو څو کلونو راهیسې فعالیت دلته کوي او جریان لري. ډېره مننه ده چې دا فابریکه دولتي ده، نو آیا دلته شاګردانو ته روزنه ورکول کیږي؟ او چې زه اړتیا په وخت کې که راشي روزنه هم ورکول کیږي. موږ کولی شو چې دلته ښه اساسي او مسلکي روزنه پکې ورکړو فعالیتونه یې وخت. دلته د نجارۍ او په فابریکه کې څومره کارګرو ته د کار زمینه برابره شوې، څومره کارګر دلته کار کوي؟ پخوا خو ډېر زیات و چې سمرخیلو کې وه، هلته خو ډېر زیات کارګر نه 1800 پورې دی کې د وروستان وخت خلکو فعالیت کولو کار یې کولو. اوس چې دلته انتقال شوې ده اوس هم موږ سره 10 نه تر 12 نفر پورې پکې مختلف بخشو کې کارونه کوي او نور هم راتلونکي کال ته موږ پلانونه لرو انشاءالله نور هم پکې ځای په ځای کوو انشاءالله او فعالیتونه به یې انشاءالله دوام نور. تاسو وویل چې هو کارګر شته له موږ سره او ځوانانو ته د کار زمینه مو ورته برابره کړې، دلته کارګر کار کوي. دوی ته بیا ورځني شاګردانګي ورکوئ او که نه میاشتني معاش ورکوئ؟ نه، رسمي کارګر چې موږ دي دوی ته موږ میاشتنی معاش ورکوو او دوی په معاش باندې موږ سره کار کوي. ډېر ښه. تر اوسه څه لاسته راوړنې لرئ او ولس ته مو خدمت څه ده په دې برخه کې؟ لاسته راوړنې مو همدا دي چې فعل خلک کم اجناس کم تولیدات چې موږ دي د بازار نه په ښه کیفیت باندې دي. موږ الان کې ډېر ښه لرګي لرو چې د شوي شیشم لرګي په نوم باندې یادېږي چې دا خپاله کوالټۍ باندې او دا موږ خپله کانال مربوط په فارمونو کې موږ سره موجود دي، همدغه نه تولیدات موږ کوو. کوربندونه، چوکۍ، کوچونه هر بخش کې موږ تولیدات کوی شو جوړولی شو ولس په خدمت کې دي. ډېر ښه آباد اوسئ. ډېر ښه، له تاسو نه ډېره زیاته مننه مدیر صاحب. خو اوس راځئ پوښتنې ډېرې دي، لاړ به شو فابریکه به هم وګورو او نورې پوښتنې به هم تاسو نه لرو. تاسو نور هم د فابریکه واضح کړئ لیدونکو لپاره. نو که ستاسو اجازه وي او خوښه مو وي نو ځو د فابریکې لیدو ته هم. هر کله لاړ شئ، راځئ چې لاړ شو. عمل لیدونکو تاسو له موږ سره پاتې شئ، ځو فابریکه هم ګورو چې دلته څه څیزونه جوړیږي د نجارۍ اړوند. قدرمن لیدونکو څرنګه چې مو مخکې یادونه وکړو چې زه د مدیر صاحب سره د نجارۍ او د کار ځای ته نو راغلو. مدیر صاحب تاسو ووایئ چې دلته ډېر کارګر خو کار کوي، په کار بوخت دي، د دوی د کار مزاحمت به هم وشي،
خو خپل به شو د ماشینونو څنګ ته ماشینونه به هم تاسو لیدونکو لپاره تشریح کړئ چې کوم ماشین او په کومه برخه کې کار کوي. مدیر صاحب کوم ماشین سره چې اوس موږ ولاړ یو دا کوم ماشین دا خو موږ غټ ماشین دی غټ اره ده په اصطلاح باندې چې موږ کوم د غټ لرګي دي اوله راځي دی ارې ته خام مواد دلته خام مواد اوله دلته انتقالیږي نو په دې باندې موږ بیا په غټه سطحه باندې اره کوو په دې چې بیا اره کوو دې نه بعد بیا موږ وړو بلې رندې ارې ته چې هغه ماشینونه مخکې شته موږ به تاسو سره شریک کړو او نو لومړني اولې مواد غټ موږ باندې برابرو هغه ماشین دا فکر کوم چې دا تاووي دغه ماشین او دا ټول ډینمو دی او دا یاره ده نو د دې نه بعد چې لرګي کوم ماشین ته ځي هغه ماشین به هم وګورو قدرمن لیدونکو. افغانستان خو خپل ډیر ښه لرګي لري دلته ختیځ کې بیا کونړ کې ډیر نورستان کې ډیر ښه ځنګلونه دي لرګي شته خو ولې تاسو د چغه لرګي څخه استفاده کوئ؟ مونږ د نورو لرګیو نه استفاده کوو که څوک یو فرمایش وغواړي که د کونړ لرګي او که ګیټس وي که هغه ناجوي دې نه استفاده چون مونږ چې د شوي نه ډېر استفاده کوو دی مونږ خپل تولید دی د کانال مونږ دا لرګی په فارمو کې خپل لرو نو د دې نه ښه لرګی هم دی نور ته په کتو سره د کونړ لرګی دی که هغه ګیټس دی که هغه ناجو دی نو هغې پرتله دا ډېر اعلی دی او مونږ خپل تولید دی په دغې دا مو هم خپل تولید دی مننه. او دلته بیا کوم کوم څیزونه جوړیږي؟ دلته خو مختلف څیزونه جوړیږي فرنیچر دلته جوړیږي کوربندونه جوړیږي سیټونه جوړیږي. خاص تولیدات مو بیا کوم یو ده؟ خاص خو مونږ چې دی په ټوله کې مونږ دا کوچونه زیات جوړو د اداراتو دپاره که څوک شخصي غوښتنې کوي مونږ ورته جوړوی شو او نور فرنیچر هم جوړیږي. اوس چې کاریګر په کار بوخت دي ټول خو هماغه یو څیزونه جوړوي دا د څه شي لپاره استفاده کیږي ترې؟ مونږ مختلف باشو کې باندې یوازې دا اوس کریټونه مونږ جوړو دا د زیتونو دانو دپاره کله چې مونږ کلني زیتون راټولو نو د دې دانې په دې کریټو کې انتقالیږي دلته دا کریټونه جوړیږي ځینې په دې کې ځینې خپله د کانال په داخل کې مونږ فارمونه لرو دې کې دروازې دي کړکۍ دي اشدارې دي دغه ماتیږي یا نوي جوړو یا نوی یو ساختمان جوړیږي په دې دپاره مونږ دا فعالیت روان دی. مدیر صاحب نوري پوښتنې هم پاتې ډېرې پوښتنې دي ستاسو کارګرو سره به هم مرکې لرو خو ستاسو نه دا وروستۍ پوښتنه به هم وکړو چې دلته کوم تولیدات چې تاسو لرئ یوازې کانال کې ترې استفاده کیږي او که نه بازار ته هم وړاندې کوئ؟ مونږ که بالخلق کانال کې هم ته نه استفاده کیږي او که وی غواړي خلک بازار دپاره مونږ بازار دپاره هم جوړو هغو دپاره مې کولی شو چې جوړ کړو هغو فرمایش پوره کړو ورکړو بازار ته بغیر له فرمایشه تاسو بازار ته نه وړئ؟ بغیر د بازار اوس راتلونکي کال کې مونږ پلان لرو چې شورم جوړو نو موږ بیا دا ټول اجناس به هلته کېښودل شوي بیا به بازار خپله به راځي او د دې خریداري او هغه که څوک وغواړي نو هغې ځای نه یې کوی شي او اخیستی شي. ډېره دا به راتلونکي کال کې موږ انشاءالله پلان انشاءالله. مدیر صاحب تاسو نه ډېره مننه کور ودان چې موږ ته مو وخت راکړ. عزتمن شئ هر کله راشئ تاسو هم ډېره مننه چې موږ ته راغلي. مننه ښه. تاسو ته هم ښه راغلاست دا چې په کار هم بوخت وئ بخښنه غواړم نو تاسو دلته په کومه برخه کې کار کوئ؟ موږ دلته په کانال د ننجارۍ په فابريکه په دستګاه کې کار کوو فعلا دغه یو سټیج ده چې په دغه باندې کار مې کول او دغه سټیج مې جوړ کړو. دا دې جوړ کړو؟ دا مې جوړ کړو. د دې کار دې کله پیل کړی و؟
د دې کار خو تقریبا 2-3 ورځې کېږي چې دا دغه کړی شروع کړی خو دې سره نور کارونه نن دې سره نور کارونه هم پیدا کېږي لکه موږ په ساحه کې هم کار کوو بس دفترو کې هم کار کوو ریاست ته هم ځو کار ته دا د شوي لرګي څخه مو جوړ کړي که دا د نښتر لرګي څخه جوړ کړی نو څه فرق به ترمنځ پیدا شي دا یو ښه والی لري چې دا ډېر کلک ده شوه کلک لرګی ده او بل په فرنیچر کې شوه پکارېږي تور لرګی ده خپله د دې رنګ او توروالی د فرنیچر رنګ ته ده او نښتر لرګی نه هم جوړېږي خو هغه دې نه لږ ضعیف ده په وزن کې او په کیفیت کې هغه به زر خراب شي شوي لرګي خرابېدل نو هغه هم لرګی ده او دا هم لرګی ده خو دا ښه لرګی ده دا کلک لرګی ده او د فرنیچر کې دا فرنیچر سره ښه سمون خوري او دغه کېږي کله چې کار کوئ نو څه ماشین به مو لاس نیولی وي یا څنګه بس ماشینري داسې لاس مې جوبل کړی او کله لاس وهي او کله اره وهي او کله یو نښه دا ده چې دغسې ما ماشین لاس ووهلو بس بیا هم کار ده خپل وطن ته خدمت او خپل دولت او مسؤلیت د کار کوو په دغه حالات کې هم کار کوو د کار په ساحه کې مو کله زمزمه کړې یاره نه هغه نشو کولی ښه اوس نشئ کولی که بس په دغه جریان د کار کې په دغه حالات کې په دغه معاش کې زمزمې ته اماده نه یو زمزمه نه شو کولی موږ معاش 6,000 روپۍ ده او بس سوچونه مو همغه فکر او سوچ او دغه ته دغه ده مننه نو په دومره وخت کې چې تاسو دلته کار کوئ څه خطرې سره مخ شوئ جالبه خطرې سره چې تاسو خپله ورته خندلې وي او یا هم اوس نو هم یې ته راځي خاندئ ورته یاره داسې شي سره تر اوسه مخ شوی نه یم بیخي مخ شوی نه یې بس کار ده کوو بس خپل وخت تېروو نو په همدې دغه ښه نو ډېره مننه کور ودان آباد تاسو ته هم ښه راغلاست وایم راځئ لومړی سر کې تاسو خپله لیدونکو ته ځان معرفي کړئ چې دلته کانال نجارۍ او اړوند ریاست کې تاسو کوم برخه مسؤلیت لرئ ډیره زیاته مننه خورې تاسو ته ستاسو ټولو همکارانو ته ښه راغلاست او سلامونه وایم زما نوم سید همایون غریبمل دی زه د ننګرهار وادي کرنیز شرکت د مطبوعاتو لوی یا عمومي مسؤل یم غریبمل صاحب ډیره مننه د ننګرهار کانال شرکت کوم برخه کې دوی فعالیتونه لري کوم فابریکې لري دلته ډیره زیاته مننه خورې لکه څنګه چې موږ او تاسو د اوس کوم ځای کې ولاړ یو دا د ننګرهار کانال شرکت د نجارۍ فابریکه ده غواړم چې لومړی د همدې فابریکې په اړه باندې د دې فابریکې د پس منظر یا په اصطلاح شالید په اړه باندې تاسو ته او درنو لیدونکو ته ستاسو معلومات ورکړم دغه د نجارۍ فابریکه په لومړیو کې د کانال د جوړېدو سره سمه په سمرخیلو کې جوړه وه هغه مهال یې دغه کانال ریاست هغه وخت کې ناوې پراختیا ریاست و د دغه اړتیاوې پوره کولې د دې سره په خوا کې دغه ننګرهار ولایت د ټولو اړوند دولتي ادارو اړتیاوې پوره کولې حتی شخصي اړتیاوې هم پوره کولې لکه څنګه چې موږ او تاسو او ستاسو لیدونکو ته پته ده په دې وطن کې ناخوال انقلابي او ناسازه شرایط په مخ درنې څپېړې ورکړي دي چې د هغې د جملې نه دغه فابریکې ته هم په مخ درنې څپېړې ورکړي او دغه فابریکه به کله فعاله وه کله به غیر فعاله وه په 1998 کال کې د هغه ځای نه دا فابریکه دلته د اوس چې موږ تاسو چیرته ولاړو د زیتونو فابریکې ترڅنګ دلته راغله فعاله شوه په لومړیو کې په دغه فابریکې په بیا فعالېدو باندې 1,70,000 افغانۍ مصرف راغلو اوس له ښه مرغه دغه فابریکه کې بېلابېل د نجارۍ اجناس جوړېږي لکه ویلی شو چې دلته کوچونه جوړېږي میز جوړېږي المارۍ جوړېږي د نجارۍ ټول اجناس موږ دلته جوړولی شو ډېره مننه او تاسو آیا بهر ته هم اجناس لیږئ ما وویل خورې لکه څنګه چې دغه فابریکې تازه په فعالیت باندې پیل کړی دی دغه فابریکې ته اوس له ښه مرغه د ننګرهار وادي کرنیز شرکت رئیس مولوي صاحب غلام رحمان کظیم ځانګړې پاملرنه لري دغه فابریکه به د دغه حالت انشاءالله نوره هم ښه کېږي د لپاره چې موږ دغه تولیدات اوس د لپاره چې لای ښه وغواړو لای ښه په اصطلاح هېوادوالو ته وړاندې کړو لومړی موږ غواړو چې د خپلو دولتي ادارو ته عرضه کړو نو له دې نه وروسته موږ بیا دا پلان هم لرو چې د هېوادوالو شخصي فرمایشات هم پوره کړو ډېر ښه ستاسو په کارونو ځنډ رامنځته کېږي او د څه وجه یې چې ځنډ رامنځته کېږي ځنډ خو موږ داسې خاص ځنډ نه لرو دلته فقط کله کله دلته د برق لږه ستونزه د برېښنا لږه ستونزه دغه کله کله لږ زره زموږ دا کارونه لږ ټکنیکي خو په ټوله کې داسې کومه لویه ستونزه نشته دی چې هغه زموږ خو چې کله برق کې ستونزه پیدا شي نو بیا تاسو کار بندوئ خو تاسو ته پته ده چې دا د درونټې چې کوم د برېښنا کوټ و دا په لومړیو کې د
کانال دپاره جوړ و. بیا په یو وخت کې دغه وخت مشرانو دغه برخې برېښنا شرکت سره یو پروتوکول ته ورته یو څه کړي دي. هغه اسنادو په اړه به سړی ډېر نه غږېږي. اوس یو اندازه بر کې د کانال نه راخستی دغه خلکو ته یې ورکړی. کله کله لږ په دغه بر کې د کمښت مشکلات را پیدا کېږي چې انشاءالله دغه برخو باندې ما وویلی چې د ننګرهار کانال شرکت رئیس مولوي صاحب غلام رحمان کظیم خبرې شروع کړي دي. انشاءالله په نږدې راتلونکي کې به یو ښه پایله موږ ولرو. ډېر کور ودان آبادو سه یوه اخري پوښتنه به هم وکړو چې د ننګرهار کانال شرکت هغه کوم اجناس دي چې هم هیوادوالو لپاره هم عرضه کېږي او هم خارج ته لیږل کېږي؟ خورې لکه څنګه چې زه بیا هم دا خبره به لږ زره داسې په اوږد سیستم کې تاسو ته ځواب کوم. کانال 6 لسیزې وړاندې رامنځته شوی ده. د دغه کانال کې عمده برخې چې دي هغه زیتون دي، سټروس دي او دغه برخه چې دا اوس موږ سره ولر دي ته خو بیا فرعي توګه باندې کار کېږي. زیتون ډېر زیات مینوال لري. لکه که زه ووایم چې موږ په خپله هڅه باندې د کانال شرکت قدرمن رئیس صاحب دغه د زیتونو تیل شاوخوا 12 ملکونو ته د تحفې یا د نمونې په توګه لیږلي دي چې هلته د هغې ځینه له ښه مرغه بیرته د نتیجه مثبته راغلې ده. نو زیتون زموږ ډېر زیات مینوال لري. د دې سره پخوا کې اوس د مالټې په ننګرهار کې یو ډول شهرت پیدا کړی د بټي کوټ مالټې په نوم یې خلک یادوي. له دې سره پخوا کې موږ بیا دلته د مالدارۍ لبنیاتو تولیدات لرو. د نجارۍ برخه کې خو دا اوس موږ او تاسې ولاړ یو. ستاسې د مایک نه زه غواړم خپلو هیوادوالو ته یو زیری ورکړم چې د نجارۍ د فابریکې چې دا کوم موږ تولیدات لرو، اجناس لرو، دې دپاره د خیره سره موږ په ښار کې خپل جایداد لرو. په هغه جایداد کې یو شوروم یعنې په اصطلاح یو ډول دوکان موږ جوړو چې د خپل ټول جوړ کړي اجناس به هلته موږ ږدو. د هیوادوالو نندارې ته به یې ږدو او هملته به موږ پیر او پلور دواړه کولی شو. نمایندګي به نو انشاءالله دغه کار هم زموږ په دې تولیداتو باندې مثبت اغېزه شیندي. له تاسو نه ډېره زیاته مننه چې خپل قیمتي وخت مو موږ ته راکړو او د نجاریو د کانال شرکت د نجاریو اړوند مو دومره معلومات لیدونکو لپاره هیله کوم. دا زموږ وظیفه ده. له تاسو هم ډېره زیاته مننه چې تاسې دومره وخت موږ ته راکړو. موږ انشاءالله په خدمت کې یو. مننه. کور قدرمن لیدونکو څرنګه چې مو خپرونه تعقیب کړه ومولیده چې نن ورځ د ولس غږ یوټیوب چینل له لورې راغلي وو د کانال د ننګرهار کانال شرکت د نجاریو اړوند فابریکې ته چې دلته د کانال اړوند او همدارنګه د نجاریو فابریکې اړوند معلومات تاسو ته وړاندې شوه. تر بیا او تر نورو خپرونو ښې چارې